السلام عليكم. ده مشوم بابا راوست ده تلسيميا. تلسيميا ميجر. تلسيميا ميجر يو اتوسومال ريسيسيف ديزيز. ده بدي بني ما مخن فيديو راح كلي وا نو ده اتوسومال ريسيسيف مطلب ده ده چه بحرا پرگنسي کی کمور او پلاري ماينري ان بحرا پرگنسي کی 25% چانس ده چه مرشوم. السلام عليكم گرانو قطن کو ميدو لرمت آس بطنو تيك تاك کوئی عبدالخالق خطق خبر کوما. تلسیمیا جیوه داسې بیماری ده چې دې کې د ماشومانو ته ډېر زیاته پرابلم وي، ایشو وي، د دې وینه کمیږي، بار بار دې ته مونږ بلډ ترانسفیوژن کوو. د دې څه څه وجوهات دي، د دې نه د بچ کولو به څه طریقه کاري؟ په دې مختصر ویډیو کې زه تاسو د ډاکټر وقار صاحب هم جی ها چې هغه چلډرن سپیشلسټ دی، یو بهترین ډاکټر دی، هغه نه مونږ واورو چې د دې تلسیمیا نه د بچ کولو به څه طریقه کاري، دې دپاره کم ټیسټن ضرورت دی، آیا دا په کم وخت کې دا ټیسټن میل او فیمیل یعنی دا خوند او ښځه چې کوم دي دوته دا ټیسټن کول پکار دي. راځئ اول د ډاکټر صاحب نه دا ویډیو ګورو، بیا به هغې باندې مونږ یو دوه درې خبرې کوو. السلام علیکم. دا ماشوم بابا راوسته دی، دته دا تلسیمیا. تلسیمیا میجر. تلسیمیا میجر یو اتوسومل ریسیسیو ډیزیز ده. په دې باندې ما مخکې ویډیو راخ کړې وه نو د اتوسومل ریسیسیو مطلب دا دی چې په هره پرگنسي کې کومور او پلاري ماینري ان په هره پرگنسي کې 25% چانس دی چې ماشوم به میجري. صحیح ده. کوم دی نو د بچاو طریقه دا ده، اسانه طریقه دا ده چې مور چې کله واده کیږي نو د مور او د پلاري ایچ بی الیکټروفوروسیس یو ټیسټ دی، دا دواړه چې وشي میکسیمم 10,000-15,000 روپۍ راځي په ټیسټ باندې، خو ماشوم به ټول عمر د تکلیف نه بچي، ځکه چې دا ماشومان په دوه کې وینه په شپږ میاشتو کې دوکې چې کوم دی په چا کې چې کوم دی په څلور میاشتو چې پیدایش نه بعد په دوکې هغه ساین سمپټمز علامات شروع شي، وینه پکې ماتیږي او زړ زړ کیږي، ترقی نه کوي، هډوکي کمزوري او ماشوم چې کوم دی نو دا مخته ګوتو کو نیته وي منګولین پیس، غاښونه چې کوم دی خرابې ټول او بار بار دوته چې کوم دی نو کلی سینا خرابېږي او مکتب ته بار بار راځي. دې ښه طریقه دا ده چې کله واده تاسو کوئ د هغې نه مخکې دا ټیسټ ایچ بی الیکټروفوروسیس لازمي کوئ، نو ستاسو ماشومان چې کوم دی خبره تلسیمیا نه جی. ډېره مهرباني ډاکټر صاحب، ستاسو مونږ ته ډېر بهترین او ښه انفارمیشن راکو چې دا تلسیمیا نه د بچ کولو څه طریقه کار ده. اوس مونږ ته هم دا پکار دي چې هر میل او فیمیل د واده نه مخکې پکار دي چې دا کم ټیسټ ډاکټر صاحب مونږ ته وښلو چې ایچ بی الیکټروفوریسس ورته ویلی شي. هغې قیمت هم دومره زیاته ګران نه دی، زیاته مهنګا ایکسپینسیو ټیسټ نه دی، چې تقریبا آلموسټ 15,000 پرې کیږي. خو د دې ټیسټ وجه نه یعنی که تاسو دا ټیسټ د ودن مخکې وکړئ نو ښه خبره به دا وي چې کم ماشوم یا ماشومه پیدا کیږي دې دپاره به دا غټه تلسیمیا مسله نه وي. ولې چې کله یو ماشوم پیدا شي یا ماشومه پیدا شي هغه ته دا تلسیمیا مرض ولګي نو د ده ټول ژوند، د ده ټول فیوچر چې کوم دی خراب شي، دې ټول عمر بیمار وي، تکلیف وي، ورته دردونه پی وي، اریټیشن بده بندی وي، د بلډ کمی پی وي. بار بار کله مونږ یو هسپتال ته ځو، کله بل هسپتال ته ځو، د ده پر مونږ د بلډ ترانسفیوژن مینجمنټ کوو. نو ښه خبره دا ده چې د ډاکټر صاحب کنګې مونږ ته ویلو چې کم ټیسټ مونږ ته وخیالو چې دغه یو ټیسټ دی، یو بهترین ټیسټ دی، که دا تاسو وکړئ نو د دې په وجبو انشاءالله تعالی کومه مسله چې کم ماشوم پیدا کیږي یا ماشومه پیدا کیږي هغه ته به انشاءالله دا مسله نه وي. نو تاسو کوشش کوئ چې دا وده نه پسند میل او فیمیل یعنی چې کوم کپل دي، ښځه او خاوند دي، دا یو چې ایچ بی الیکټروفوریسس ټیسټ دی، دا ضرور تاسو وکړئ. دې وجه نه کم کم ماشوم یا ماشومه پیدا کیږي چې هغه ته په مستقبل کې دا مسله نه وي. امید لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې. نیکسټ ویډیو باندې انشاءالله بیا مونږ په داسې ښکلي ویډیو باندې ریاکشن کوو. زه به ټول کریډیټ دا ډاکټر وقار صاحب ته ورکوم چې هغې یو بهترین انفارمیشن مونږ ته راکړلو، هغه ټول تاسو په مخکې مونږ وړاندې کړو او تاسو به انشاءالله دې نه زیاتر معلومات تاسو ته فایده پتې واخلئ. د خپل ځان، د خپل صحت ډېر خیال ساتئ.